محترم رور عمري صاحب پوښتنه کړې ده ادب د ډيري وای داسې مو اورېدلي دي چې که یو څوک د خپل کور والا سره لواطت وکي لکه د نارینه سره نو په د باندې دا ښځه حرامېږي. دی وایي دا مسله تر کومه حده پورې پر ځای ده؟ الجواب حامد مصلي وبه توفیق. محترم وروره دا مسله دوه اړخه لري. یو اړخ یې دا دی چې یو څوک دغه ناروا نعوذ بالله ځان ته روا وبولي نو کې عقیده دا سوه او دغه ناروا یې کوله ځان ته یې ناروا بلله ځان ته یې روا بلله په دې سره دی کافر کېږي نعوذ بالله نو دی کافر سو ښځه مسلمانه ده د دوی تر مابینځ نکاح وش کېدله ښځه باندې حرامه ده تر څو چې دی بیرته مسلمان نسی او د دې عقیدې څخه ځان خلاص نکي. دوم طرف ته دې مسلې دا دی چې دا خو ناروا کار بولي خو بیا هم د ناروا والي سره په دې بدپیلۍ باندې اخته نو په دې سړي باندې بیا ښځه نه حرامېږي خو دا کار چې دی ګناه کبیره ده یعنی لو سنګینه ګناه ده عظیمه او درنه ګناه ده حتی که قاضي خبر سي د سړي ته به تعزیر ورکوي لکه یو څوک چې ادب دی د یو نارینه سره لواطت وکي همدارنګه هغه څوک چې د خپل کور والا سره لواطت کوي که قاضي په خبر سي په کره شواهدو سره ورته ثابته سي نو دا سړی به یا تر دیواله لاندې کوي یا به د بامه راغورځي او یا به د قاضي د ثوابدید مطابق نور سزا ورته ورکوي. والله اعلم بالصواب. محترم رور عبد الله عابد صاحب د کابل اوسیدونکي پوښتنه کړې ده وای بیا د بیماپ بیل حائله کچيري ذکر په لاس باندې مسسي لاس وروړل سي آیا په دې سره اودس ماتیږي کیا؟ محترم عابد صاحب ستاسو د همدغه پوښتنې په جواب کې ووایو که بیا د بیماف د لاس وروړلو سره د انتشار حالت مابین ستراغی نو طبعي خبره ده چې د انتشار سره څه شی وزي او هر شی چې بیا د بیماف د انسان د دې دوه لارو څخه ووتل په دې باندې اودس ماتیږي. کچيري د لاس وروړلو سره یا د مسکولو سره انتشار را مابین ستنسو نو د احناف علماء کرام مذهب دا دی چې په دې سره اودس نه ماتیږي. البته شوافی حضرات رحمهم الله تعالی هغه فرمایي چې په مس الذکر سره اودس ماتیږي خو د دوی خپل مذهب دی زموږ خپل مذهب دی. والله اعلم بالصواب. محترم رو خالد صاحب پوښتنه کړې ده تر بولو مخکې مې ادب دی تر ذکر یو ډول سپین رنګه اوبه وځي د دې وجه څه ده آیا په دې سره غسل لازمیږي که یا؟ محترم وروره که په دې سره تسکین د شهوت راځي یعنی شهوت ختمیږي په مخ باندې نو دا منی دي د منیو په وتلو سره غسل واجب دی او که د دې په وتلو سره شهوت په مخ نه ختمیږي بلکې شهوت پر ځای یا نور هم اضافه کیږي نو دې ته مزي ویل کیږي. د مزیو په وتلو سره اودس واجبیږي غسل نه واجبیږي او د دې وجه خپل ته معلومیږي. وجه دا ده ټلیفون کې سړی یو رقم او بل رقم شیان ګوري په دې سره دغه حالت انسان ته پیدا کیږي یا فکر وهي د فکر وهلو په سبب سره نو د دې علاج دا دی که په ټلیفون کې د شیانی چې هغه حیاسوزه شیانی هغه ځینې وباسه د دې وبال څخه به خلاص شي. والله اعلم بالصواب. محترم خور شکیلا پوښتنه کړې ده وای د دعا کولو پر مهال دعا کوونکی به د اسمان په طرف ګوري که به خپلو لاسو ته ګوري؟ محترم خور ستاسو د همدغه پوښتنې په جواب کې به ووایو چې د دعا ادب دا دی چې دعا کوونکی به خپل لاسونه ته ګوري اسمان ته به نه ګوري. والله اعلم بالصواب.